طرف مازه رهيب محمود جان نور اول خو استاسو د ټولو پولیس زموږ کوڅه زموږ د عوامو چې کوم ریلی کې شرکت وکړه او شکریا ادا کوم او زدا سره ما چې څنګه چې سچو سه بوې د تنګي عوامو نه یو ګلم کوم چې تقریبا په لکونو خلک په تنګي کې د ټینګ آباد دي او خپل ژوند کوي او چې کله داسې یو خبر راشي چې هغه نه سیاسي وي نه داسې زموږ په کیسه ګټه نور وي یو عوامي خبرې او د عوامو دغه په غیر په زموږ تنګي عوامو سره ټیم دي نو په لکونو خلکو کې یو سوونو خلکو شرکت زم چې عمونو کو او دا بیا هم دا ما چې زموږ د خپل میسج چې کوم دی او دا کوم دغه چې دی د خلاف دا موږ ورکه د خلکو ته ادارو ته موږ چې موږ ادارو سره ولاړو تر داسې یو ادارې یو ښه کار کوي او یو ناسور ختمي دغه لپاره ان شاء الله موږ ولاړو په تنګي کې چې کوم دا ناسور دی چې یو دی کله سره ولې اضافه کیږي دې مېن وجه دا راځي یو بل ته ګوري بل بل ته ګوري او رول ماډل دی د معاشره ته خلکو اوی ثاني جوړ کړی دی او معاشره کې پسې خپل کل لوان دی په ټیکټاک باندې په فیسبوک باندې غر غر ګاډي دی وسره غر غر کوونه دی هله خو دې ته نه ګوري چې پیسې څنګه راغلي دي د سړی پلان څه کار کو نیکه څه کار کو د پلان نیکه جائیداد څو نو دې ته څوک نه ګوري بس ته مازیګر مال درشي وي او بس دوه غر ګاډي دی تنګي خانیزم چې ختم شو او د پورډیانو خانیزم دلته شروع دی دا خلاف موږ روتي وو ولاړو هم هر ټیم موږ دا آواز چت کړی دی هغه هر پلیټ فارم دی موږ دا خلاف ولاړو ان شاء الله ولاړو یاره مری ته نکو دا به غیرت خلک دی دی کې ایمان نشته یو سړی چې څه خبره خپل مسلمان بچي خپل مسلمان روح تبا کوي او بس نه رتوب کوي سبا دا وو کې نو موږ دغه د موږ کوم ډیپلو صاحب راغلی هغه ته موږ دا خواست دی خپل کار وي ټیک ټاک دی دا شانت جاری ساتي موږ سره په ولاړو ان شاء الله په یوازې می خپل ته بوته ناش او د پولیس په پیور کې ولا خلاف بل ما مخکې مو یو اوس مې ما چې ما دوه کسان نړیږي لدا دې ټکه یو مې مولا نړیږي لازم چې کوم علامات صاحب باندې چې وي په خطبه باندې موږ ته جنت کې سي کوي په دې دنیا کې ځکه کوم حل شروع دا کسی نه کوي او دې باندې نه پېتوي ورکې نه پېسي درځي چې دا حرام دي دوی سره مونږ کېږي دې زکات حرام دي دې پیسې حرام مرا دې دعوت حرام دي حالت یې سم نشته دا کې بارکې سم نه ورې چې دې په ډیر کټ راړل نو ان شاء الله ډیر خلک په دې رسو شي بل مې عدالت او وکیلان نړۍ کې لري ته پولیس کو کم وسایل کې پرچا ورکی او په کم سورز کې پرچا ورکی و چې الته راشي په پیندرو ده کله مانه چې الته وکیلان صاحبانم رو راځي سی بس ترو یې رزق پسې کانټړې تمه دا وکیلان صاحبان تم دا خاص دي چې تاسو په دې جرم کې سره بالکل شریک یې چې تاسو د مارتون کې او تاسو ولې کې سره لړا وخه یقینا زمانتونه او دغه تاسو پیښه ده تاسو خلکو نه چې هغه ما د جرم سره لوبي کې دماغ بچو سره لوبي کوي او ته دغه تخلاصیت دغه سپورټ کوي زمو ججانو ته وکیلانو ته والیمان صاحبانو ته چې تاسو کرا پاسې د معاشره بډې ځل ټیک شي دا نه سو بډې ډېر تر ختم شي یعنی موږ به خو دغه شان دي موږ خپل یو لږه تاسو خپل پاور دی دغه ته مخواسې خپل طاقت استعمال کوي خپل پاور استعمال کوي د دې ظالمانو خلاف ان شاء الله موږ روتي او خپل پولیس پورې سره ولاړو دا په خپل دي ادم شیا دروست ډیر وخت نه په دغه علاقې کې پراته دي حکومتی وکداران سپورٹ کی نو پدغه وجہ اس چونکی داسی ٹیم جوړ شو الحمدللہ داسی ویڈیو سے ابراغه چاغي بالکل بلا تفرق کروی شروع کا نو اس کو دم کرے لگا تو امید پیدا شی ہو دایو امید ہم دے سنگ چ پولیس نو مجرمانو تصویر فیس بک شیئر کی جن چ بالکل انٹرنیشنل منشات کرو چھ کم دی نو تصویر شیئر کی فیس بک مارے کہ ټول دنیا تک کارے چھ دا سو کی دانے چ دا پلان کی نو نرا جو تصویر نہ بالکل دار جو سوی تصویر پکا دے ائی کہ ہر سو ملے اس داخل کو سخت کارا کول پکا دے اس انشاءاللہ دا پولیس دا مون دے لگا تو امید دے خپل حکومتی دبوی برداشت کو او سیاسي دغه لکه برداشت کړو نو هیڅ په ان شاء الله داسې دغه بني چې موږ دا وته ودی سیاسي مشران ته مو خپل وایو ما ته خپل تعلق په پټه سره چې مهرباني کړئ خلکو سپورټ پرې دی دې خلکو پیسو ته مکه نه دا آرام خواري دي دا سړي خواري دي دې نه ځانو ساته ما شربت کیږي.